लब्बैक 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 मोहम्मद सल्लल्लाहु लब्बैक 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 मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला बना ढेर पैगंबरान की किताब रा लगली दा उस्तादान दी सही खो यो किताब बे उस्ताद नो कतास त मालूम ची यो किताब दा सरागे बर दरा रोانو مونږه हवा کې راونی सही चा हसन रागले बस दगा सरागे जनरली چې دا استاد د هدایت ذریعہ دا نو پته ولګی دا چې استاد د کتاب نه زیات اهم دی پته ولګی دا استاد د کتاب نه زیات اهم دی یعنی دا کتاب به د استاد درس دکی قاضی ابو یوسف رحمت الله علیه ما ابو حنیفه نه تپوس کئ چې بما یسیر الرجل عالما یو سڑے عالم سنگ جوڑیگی حضرت الامام رحمت اللہ علیہ ورت جواب ورکو بتعلمه عن المشایخ و بتدرسه الکتب یا سبحان دا دی بزرگانو خبری یو جملہ بے ویلا کتاب پی لکلشی وی بتعلمه عن المشایخ سڑے عالم پدے جوڑے گے چو استازان نزدکڑو کی و بتدرسه الکتب او دا کتابونو مطالعہ کی نو استاز دا بزدکڑ کے او دا کتابونو او مطالعہ بصرف دا کتاب نکے چکم مدرسہ کی خیغی بانے ہوتار تنخواہ ملاوی گی آغا کتابونو بگوری چی اغسطا پر ٹلے کی ندی لکلی چی علمی استحکام در نصیب شی چی سو شی علمی استحکام در نصیب شی زب پخبل یو ادنا طالب علم یو خوزک پلارا پا گاڑی کی روانیم اون چی مرگری رسرنی نو کتاب گورم یا لکل کون کپا جیاز کی روانیم نو کتاب گورم یا لکل کون کتاب گورم یا لکل کون نازیزانو دا شوق زان کی پیدا کی ما مولیانو تاوی خرم مولی سید سبنن پٹکے والے دے صحیح ما مولیانو تاوی ما مولا چه پا کم رس فارغ شی او استادان ورته پټکې وای نو په دې مرز د پټکې سره ورته بیا قسمو کې د پټکې نه پسرو صحیح او په هغه ورځ چې بس هغه حدیث د بخاری ورته وای نو دې بیا قسمو کې قسم د ما کتاب له بیا ګټه وړي ځکه دې کتاب هم لا تکاره به لګر کړه بس ترن نه پس نو ما وای چې پټکې نه وای نو ظاهر د بی زینت لري او چې کتاب نه ګورې باطن د بی زینت نه دن نابار خالی خولي نو استاد ځان خسته وخت کې بدرنګ نو خبر دیں کرا بس نور مزید سنو حمدہ سعید مرشی بیا خفکی نازیدانو یہودیانو وے مولا کتاب کافی دے استاد ضرورت نشتے قاضی ابو یوسف تپوس کئی حضرت الامام ورت جواب ورکا بتعلم عن المشایخ و بتدرس الکتب چو استازان نزدکڑو کی او دا کتابون مطالعہ کئی نو عالم بشی حضرت قاضی ابو یوسف تینا تپوسو کو وَبِمَازَا يَسِيرُ فَقِيحًا ددن و فقیح سنگ جوڑی گی حضرت امام رحمت اللہ علیہ ورت جواب ورکی بِعَمَلِهِ بِمَا قَدْ عَلِمَهُ چپکم مسئلہ پوشو چپاگے عملو کو دے فقیح شو صحیح اس منگا دے افتاح کورس کو وہ عمل تا خون قسم کر دے وہ کورسونو بانے سوکنا مفتی کی گی صحیح دا خدا سے لکا چرگی تا چاگئی کینی الپاس رے پکینولی صحیح اشل رے پاس اگئی اشل بچی رہو باسی نمونگا او کلاس دا پا افتاح کے دورا مفتیان دی اگا دورا مفتیان پا خدای کا پا استنجا پوئی گی ماوی افتاح لگ خدای تو گورا استحکام علمی پیدا کئی میں عزت روسا مفتیان نہ تنگو اس نے شیخ الحدیث صاحب لوگان گئے وچے لوٹے اچھتے شیخ الحدیث دے لوٹے اچھتے بس شیخ الحدیث دے نا عزیزانو حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ ورت جواب کیوں فرمائل چھ بعملہ بما قد علمہ حضرت امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ تین مزید تپوسو کو وی علم سشید تا خبر یاد ہوئی ما تاصلی کتاب لکلے امار بعبان الائمت العلام تا توڑی قیمتی خبر میں ایک لکھ رہی کتاب لکلے صلی اللہ علیہ مامان با سنو دل الائمت العلام صحیح الائمت العلام لما ملگری بناس تھی دا نم میں غستر شیخ الاسلام نا صحیح رفع الملام عن الائمت العلام شیخ الاسلام حافظ ابن تیمیہ دا سنوی
शेखुल इस्लाम हाफिज इब्न तैमिया रहमहुल्लाह टोलो रहमहुल्लाह जरूर उस्ताद और मौलाना अब्दुल हलीम से रहमतुल्लाह अलैह अब शेखुल इस्लाम नुम अगस्त नबिया बे कल कलो वे दास जलाल बे पिरागे वे कान जिबाल अल इल्म नमोरते हजरत कान जबल अल इल्म शखसो तो शखसो नुसरत सही है जबल अल इल्म अगजम कान जिबाल अल इल्म जान कान हजरत मौलाना अब्दुल हलीम से रहमतुल्लाह अलैह हुए वे ये अपने ज़ात में एक अंजुमन थे, ये अपने ज़ात में एक अंजुमन थे। और गोरा खुदा जानकार अगली दे सिर्फ 45 साल जो वफात हुए ने। अल्लाह से डरते हैं दुश्मन न समझे के हम उनसे डरते हैं, सच ये है कि हम तो बस